په شان واه ډېر خیال د وزیر زړه دی د بټخیلې د بازار په شان دی ډېر خیال. او زه د ما زړه په مرض باندې پوهېږم، زه کارډیالوجیسټ یم، زه ډاکټر سړی یم. واه ډېر خیال. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازک خان یم. ادبي خپرونه د وصال مازدیګر ده او دغه شعرونه د وزیر مهربان دي. نن سره د خپل ګران ملګري محمد عمران آشنا را روان شو او بټخیلې ته راغلو. دغه د بټخیلې شولوی ده، په دغه کې مو د وصال مازدیګر لپاره یو ناستې را جوړ کړو. وزیر مهربان دلته کار کوي، روزګار کوي. دغه به د هغه نه پوښتو چې هغه څه کار روزګار کوي، خو شعر ډېر زیات ښکلی لیکي، زړه پورې لیکي او ځوان دی. مونږ غوښتل چې د ده سره هم د وصال مازدیګر یوه خپرونه را جوړه کړو او د ده نه خواږه خواږه شعرونه واورو. نو راځئ په شریکه باندې وزیر مهربان رو راوړو. وزیر مهربان که د خپل ژوند نه مو خبر کې چې وزیر مهربان چېرته پیدا شو، کار روزګار څه کوي؟ زه خو نیازک صاحب اصل کې د افغانستان یم، د بغلان ولایت، او دلته په بټخیله کې پیدا شوی یم. دلته م کور دی، دلته کار روزګار کوو او همدغه قهوه چای خرڅو تاسو ولیدل په دې بټخیلې هسپتال کې چای خرڅو. بس لکه سهار شي او ماښام شي او وزیر مهربان د بټخیلې په هسپتال کې او په دغې لارو کوڅو کې ګرځي او خپل ځان له خپل مور پلار له خویندو ورونو له حلال رزق ګټي او چای خرڅوي. بلکل همداسې ده. بس خدای دې ستا په شانته کې ځوانان ډېر کړي. او تا ما ته مخکې مو وویې آشنا ده ویل چې ما له ګوره نیازک خان لاله ډېرې خبرې نه راځي، نو زه وایم چې د ده نه شعرونه واورو. نو راځئ ملګرو، وزیر مهربان په دغې ښکلې دا خو د غنمو پټې دي، خو اخوا دغه ټولې شولوی دي که نه، نو په دغې کې ته خواږه خواږه شعرونه اورو. وزیر مهربانه شعرونه راته ووایه. تا په حسن تبصره پکې پرته ده، تش غزل نه ده، قصه پکې پرته ده، او دا کوڅه خو په موږ هسې ګرانه نه ده، مهذبه ده، هغه پکې پرته ده. ډېر ښه، دا بیا ووایه. ډېره مننه. وایي دا کوڅه خو په موږ هسې ګرانه نه ده، مهذبه ده، هغه پکې پرته ده. زړه چې غټ لرم پښتو غیرت پکې د سر چې غټ لرم نشه پکې پرته ده. د ژوندون مثال همدغسې در واخله چې کیسټ دی او ډرامه پکې پرته ده. او زما ورانې حویلې کې نور څه نشته، یوه ماته دروازه پکې پرته ده. او مرګ راځي سترګې مې پټې پټې کېږي، اخري اوښکه د مړه پکې پرته ده. ما په خپل زړګي کې ټول بوتان مات کړي، خو یو ستا مجسمه پکې پرته ده. ډېره مننه. او د وزیر زړګی که هر څو بت پرست دی، ستا د مینې کلمه پکې پرته ده. سترګې جلاتې خوله قاضي زلفې د دار په شانتې، سینګار دې کله وي جانانه د سینګار په شانتې. انار خو سره وي خو اکثر پکې پیکه هم خیږي، بعضې یار یار په شان وي، بعضې د خامار په شانتې. ډېر ښه دی یار. ډېره مننه. او په یو واده په یو قسم باندې محکم ودرېږه، خویونه مه کوه جانانه د اغیار په شانتې. زه خو د ونې هغه زیړه غوندې پاڼه یم، د هغې شونډې سره ګلان، مخ د بهار په شانتې. په ماماګانو نظر خوږ وي، سترګې هم خوږې وي، تربور د رور په شانتې وي او تره د پلار په شانتې. نظر کمزوری، زړه ستومانه او مازغه بې سوره، زه داسې یم لکه سم د زوړ اخبار په شانتې. خاوره زما د ملک زما د اختیار ستا دی پکې، زه دې ساتلی یم سم د څوکیدار په شانتې. ډېر ښه دی یار. ډېره زیاته مننه. او ته پروا مه کوه، راځه او ښه ډاډه پې راځه، د وزیر زړه دی د بټخیلې د بازار په شانتې. ډېر ښه یار، د وزیر زړه دی د بټخیلې د بازار په شانتې. ډېر ښه یار. خپل پردی مه ګوره، وار را باندې وکړه، د تیرو بڼو ګزار را باندې وکړه، په زړو زخمونو نوی مرهم کېږده، درد مې وچېړی اظهار را باندې وکړه، په حلالو د حرام سودا ونه کړم شیخ زر کو نسوار را باندې وکړه. ډېر ښه دی یار. د ډرامې د ادکار پیسې راکړه، د پښتو خلاف کردار را باندې وکړه، د چا سر را باندې وران که څه چل وکړه، د کار کس یم څه کار را باندې وکړه، چې مات مات په لاره لاړ شم تر کوره نن خو ښه یو مس خمار را باندې وکړه. چې مات مات په لاره لاړ شم تر کوره نن خو ښه یو مس خمار را باندې وکړه، او ما وزیر په سرو لمبو باندې ستی که، راځه مه خو انتظار را باندې وکړه. ډېر ښه دی. وای نه د شور یم او نه د شر سړی یم، ډېر شریف یم او لږ لوفر سړی یم. هر سړي ته زه مسکی مسکی غږېږم، خیر که زړه باندې پر هر سړی یم. مجبورۍ مې دواړه خپې تڼاکې کړي، کنې زه خو ښه د ګران موټر سړی یم. مجبورۍ مې ډېره زیاته مننه. مجبورۍ مې دواړه خپې تڼاکې کړي، کنې زه خو ښه د ګران موټر سړی یم. ډېر ښه یاره، دا بیا ووایه، ډېر ښه شعر دی یار. وایي مجبورۍ مې دواړه خپې تڼاکې کړي، کنې زه خو ښه د ګران موټر سړی یم. واه یار ډېر ښه دی.
او زه د ما زړه په مرض باندې پوهېږم زه کارډیالوجیست یم زه ډاکټر سړی یم ډېر خیال دا بیا ووایه ډېره زیاته مننه زه د ما زړه په مرض باندې پوهېږم زه کارډیالوجیست یم زه ډاکټر سړی یم په دې ورانو کلیو کې مې ګوره لیونی یم ببر سړی یم ما که ګورې لیونو سره مې ګوره زه وزیر د دغې پورې غر سړی یم ډېر ښه دی یار ډېره زیاته مننه په ځان پیغور ساتو خو پټې ساتو په زړه کې اور ساتو خو پټې ساتو خپلې نیستۍ نه خلک نه خبروو چې خالش کور ساتو نو پټې ساتو ډېر ښه یار ډېره زیاته مننه خپلې نیستۍ نه خلک نه خبروو چې خالش کور ساتو نو پټې ساتو د خلکو سترګې دي معلومې راته در ته ټکور ساتو خو پټې ساتو مونږ ځان نه ثابتوو هر ځای کې مونږ ځان نه ثابتوو هر ځای کې مټو کې زور ساتو خو پټې ساتو مخونه سپین ساتو ښکاری ساتو زړونه تک تور ساتو خو پټې ساتو ډېر ښه یار مننه سر اخیستلو ته هم نه پرېږدو نظر پرور ساتو خو پټې ساتو شیخه بې یاره بیا جانانه نه یو 3 او 4 ساتو خو پټې ساتو ډېر ښه یار مننه شیخه بې یاره بیا جانانه نه یو 3 او 4 ساتو خو پټې ساتو تسبیح هم لاس کې ګرځو وزیره خیالونه نور ساتو خو پټې ساتو ډېر ښه دی چې ټنګ ټکور وي او ماښام وي او یاران هم وي شب یلدا وي یخ موسم وي او باران هم وي دغه د سترګو جواري دومره اسانه نه ده منم چې ګټه پکې هم شته خو تاوان هم وي او تشه کوټه وي یو قلم وي یو سګرټ یو کتاب یوازې نه یم خیالونه د جانان هم وي او دغه سړی مو بې ګناه د څه دپاره مړ کړو دغه سړی به د چا زړه د چا به ځان هم وي مننه او پرون د حق په څو خبرو باندې وغږېدم زما دپاره به جوړ شوی نن زندان هم وي ملنګه زه خو یې په کاڼو نن ونه ویشتمه خبر ترې نه وم چې جانان به مسلمان هم وي هغه زما د خوار ملنګ په تمه چېرته کښېني اوس به واده وي او 2-3 به ماشومان هم وي مننه او د وصال شپه ده زه وزیر یم د جانان سنګل ده چې وده کېږم ملا کړی به ځان هم وي ډېره مننه تا د مړو سترګو ګزار پکې لرو زړه روغ نه لرو یو غار پکې لرو له جیبونو نه به خوار یو دا منمه نور که هېڅ نه وي نسوار پکې لرو او هغه کلي ته خو هسې مونږ نه ځو یو کمسل غوندې یار پکې لرو هغه وکړه دغه مه کړه داسې وکړه ژوند به ستا وي مونږ به کار پکې لرو بیا هم خپل فیلې ګریوان ګنډلی نه شو چې هم ستنه هم تار پکې لرو فلم سازه کامیابیږي به ستا فلم بې پښتو شانتې کردار پکې لرو عاشقان یو ښه پاخه مسلمانان یو زړه کمات لرو ازار پکې لرو که هر څو دنیا بې مینې د وزیره یو جانان خو وفادار پکې لرو هغه غزل داسې ده وایي جانان په شړقند باران کې راغی شپې ته مې پاتې کړو تاوان کې راغی ورنه به وپوښتم قصه د ژوندون یو لیونی په بیابان کې راغی زما له سترګو پټېدلی نه شي بوی دې د عطرو په دکان کې راغی ډېر ښه دی زما د سترګو پټېدلی نه شي بوی دې د عطرو په دکان کې راغی زما د ښکلي کابل سپینې واورې ارمان دې ما ته په ملتان کې راغی ډېر ښه دی ما چې په قرضو جوړ کړی درته هغه بنګړی دې نن ډېران کې راغی ډېر ښه دی مننه او بې پروایي خو مې ځای ونیولو څه سړیتوب خو په جانان کې راغی او وزیره ستا هغه بې خونده غزل نن د جانان د خولې بیان کې راغی ډېر ښه دی ډېره زیاته مننه ډېر خواږه شعرونه دې راته وي او یقینا ډېر زیات خوشحاله شوم خوشحاله اوسې مهرباني زه به درله د خپل الله نه اوږد ژوند غواړم چې بس دغه سره ستاسو مننه مزدوري حق حلاله کول او بیا خپل کار کول او د هغې سره شعر لیکل نو دا ډېر لوی کار کې بس زه به درته دعاګانې کوم نو الله دې ښه ساته دا خو الهام در راورېږي مونږ اکثر د کاوه او کس ته واچوو یا چا ته کاوه واچوو چا نه پیسې الو په لاره یو په رکشه کې ناست یو کور ته ځو چې رایاد شي بس ترماس به لاندې ږدو او لیکو به او بس همدغه شعرونه دي بس نو بس ډېر زیات خوشحاله کړم او ډېر خواږه شعرونه ما شعرونه ډېر زیات خوښ وي که نه کاوه ستا داد نه م ډېره زیاته مننه ډېر داد دې راکړو خوشحاله ډېره مننه چې ستا په مخ کې شعرونه ویلم یا هغې م بېل مده ستا په مخ کې ډېره زیاته مننه هغه درد صاحب وایي که نه چې د هر چا وي خو چې ښه غزل وي درد د زما نه داد په زور واخلي نو تا ډېر خواږه شعرونه راته وي ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو د وصال په مازدیګر کې مو وزیر مهربان واورېدو وزیر مهربان ځوان فکره شاعر دی او زه لاس په دعا یم الله دې ولوږه ژوند ورکړي چې د دې نه نور هم خواږه شعرونه ولیکي او بیا زمونږ سره او له تاسو ملګرو سره شریک کړي بس مونږ تل لاس په دعا یو چې الله دې زمونږ دغه پښتانه ملګري ښاد لري آباد لري
او چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېریال ډېر خیال ساتئ. الله مو ښاد آباد ساته. ولی الله.